अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। द बिल्डिंग आए थे मानन फरवान दे कमी थे मानन छदे पे इंतजार के नास थे तस इने छदे द्वीम छत लेंटर रवान दे बदे के स्थास ले वे बोजे सिमट तावन जरूरत थे तस बदे की खपल मस्त कचदा लेंटर जर तजर मुकम्मल छे तेरे ज्यात मनना। अस्सलाम वालेकुम। دا بلڈنگ روان دی کم چیزن دی اعتمادان لپاره جوړی تاسو په کتابونو کې دا تاسو په تاون روان دی کم چې تاسو په دې تیر چت کې تاون کړی دا شان اوس په دې چت کې تاون کې چې 2000 تر زر جوړ شو زموږ په شانتي نور اعتمادان په کې راشي۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ تاسو ګوره په دې چت باندې د شیټرین کار شروع دی اور ډیر زیات چې موږ په دې لینټر باندې کار شروع کړو په دې کې ډیر زیات سمت لګی تاسو زموږ سر تاون کې یو بوجا سمت دا زموږ د پاره پورې دی ډیر زیات مننه۔ د اسکول کې بعد سوار لس سو بچیان زیر تعلیم وي چې هغې کې بعد دوی ته د تعلیم سره سره یو خط تربیت هم میلاویږي۔ اخلاص ویل پیر د 2016 نه ستاسو خیرات زکات او اتیات په کومه طریقه او کومو ځایونو ته رسولی دي داغې نه 50,000 خلق مستفید شوي دي۔ اسکرین باندې چې کومې نمبرې تاسو ته ښکارېږي تاسو په هغې رابطه هم کولی شئ او تاسو د دې سکول او هاسټل ویزټ په خپله هم کولی شئ۔